Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ha, purunya topik awasam salah nashta kena. Sahih. Khanan bamang da cytoplasmic organelle khabara kau ha. Cytoplasmic organelle. Cytoplasmic organelle che to nanan nabat pe jani. Chumang cytoplasmic organelle sata wau ha. So, cytoplasmic organelle. Cytoplasmic organelle is among us a minute organs, the small machineries, the cell machineries, the cytoplasm, the cytoplasmic organelle is mainly the cytoplasmic organelle is the cytoplasm ki po two types. Ha? So, types by two types by use among some membranes, the membranes. Membranes matlab dadi. Chakate chakke no ya te single membrane ta oda ya te double membrane ta oda double membrane bounded di ya single membrane bounded di aw ya da non membranous di ha non membranous di non membranous cytoplasmic organelles matlab da de che da de na na single membrane ta oda na da double membrane ta oda po membranous organelles ke chuta ta kam as kam do endoplasmic reticulum simply mang ER liko da yadi che da mang sa double membrane bounded organelle di do Golgi bodies ya Golgi complex dan under tayadi da dena ilawa sta sa do mitochondria num ta ta malumi mitochondria lysosomes num dar ta malumi lysosomes da peroxisomes num dar ta malumi par oxysomes nucleus chikamare nucleus chade de andar ta patai kha da nucleus am kala kala manga organelle ke khuna khlo be matlab membrane bounded structure de chada da malumi etc wo ul ko kas pat shwi ch agrash panen membranes ke kam as kam chita ta do da malumi che da ha kam elements de sta ta filaments di filaments chada ta tayari hayata ta chikamade do daganum malumi do centriole namnan membranes di ya chikam di sta sa do daganum ta malumi do filaments di centriole di ribosomes num dar ta malumi ribosomes namnan membranes organelle di او د مایکروټیبیول در ته معلومی د مایکروټیبیولز نن در ته معلومی د مایکروټیبیولز دا به درته دلک په دغه باندې ونی کما لوګ به درته په دغه باندې ونی کما دا رایبوسوم زدل ته ولیکم رایبوسوم او فلامنټس بدل ته ولیکم فلامنټس او بیا با سنتریول ولیکم سنتریول او بیا با ولیکم مایکرو تیبیول با ولیکم مایکرو تیبیولز با ولیکم خواه در دیده پر با نیمان اگزتا تو ولیکم پنجاب تو اس ری الیکشن چه کما دی تار دی ری الیکشن فار سی ام پنجاب خواه سی او ام چیپ منیسٹر re-election for chief minister nor di jumle na bata ta pata lagi che zamanga sa non membranous particle char tay no da as pa zehn kirala da se pre plant khabar na da no re-election for cm punjab us us ho kana punjab da hamza shehbaz da pare ka hamza sharif de khud sunu me no da non membranous de tahan de no wal ya sahi khabar ho me da tayar akla sahi na re-election for cm punjab That among us are non-membranous. The membranous organelles are among the endoplasmic reticulum. The endoplasmic reticulum is the same. Endoplasmic reticulum is the same as the endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum. First of all, the endoplasmic reticulum is clear that the cytoplasmic organelle is clear. Cytoplasmic organelle is clear. It means that the cytoplasm is clear. The endoplasmic reticulum is
زمونګه سا ممبرین اس دی یا ممبرین باونډډ ارګانل دی ها ممبرین باونډډ ارګانل دی ممبرین باونډډ ارګانل دی بل خبره چې تاسو دی اندوپلازمیک ریټیکولم په بار کې دا موجود دی چې پریزنت ان آل یوکریاټک سیل ها پریزنت ان آل یوکریاټک سیلز ایکسپټ په ټولو کې وتاته ملاویږي خو په یو دوو کې وتاته نه ملاویږي کوم چې زمونږه ساح جرمینل سیلز دي جرمینل مورته وایي جرمینل سیلز دي یا جرمینل سیلز دي جرمینل سیلز مونږ سپرم اینډ اوام ته وو ها سپرم اینډ اوام یا هغه سیلز چې هغه نه سپرم اینډ اوام جوړیږي هغه ته مونږ جرمینل سیلز وو یا جرمینل اپیتیلیم بس صرف ته دومره یاد ساته په دې کې دا نه موجود باقي په هر یو کې اینډ میچور میمیلین آر بی سی میچور میمیلین آر بی سی په دې کې وتاته نه ملاویږي باقي چې څومره ستاسو یوکریاټک سیل نو دا بپکې موجود دي په پروکریاټک سیل کې وتاته نه ملاویږي د دې نه علاوه دا اندوپلازمیک ریټیکولم کو ته وګورې د دې معنی ته وګورو نو دا اندو چې کوم دی دا انسایډ تا وای اندو څه تا وای دا انسایډ تا وای انسایډ تا او پلازم چې کوم دی سایټوپلازم تا وای پلازم څه تا وای دا سایټوپلازم تا وای او ریټیکولم چې کوم دی دا نت ورک تا وای ها ریټیکولم څه تا وای دا نت ورک تا وای نو په دې خبر باندې دی په کوم چې دا اندوپلازمیک ریټیکولم والے وای مین کتر دی اندوپلازمیک ریټیکولم خبر وکي نو دا اندوپلازمیک ریټیکولم لاول چې کوم دی یو ساينټیسټ او هغه ابزرور کړي او ها ابزرورډ بای ګورنیر ابزرورډ کله چاو دا ګورنیر اوله دا لیدلو ګورنیر به د دې الټرا سټراکچر چې کوم دی الټرا سټراکچر الټرا یو ال ټی ار ای الټا سټراکچر چې کوم دی دا درې ساينټیسټانو هغه په شریک باندې یو زمونږه سا ټی سی او آی ثینک چې اف دا زمونږه سپورټرو پورټرو کلوډي کلوډي سی ال ای یو ڈی ای کلوډي او آی ثینک چې فلم مو ها او فلم دې که څونو مې و یار اف یو ڈبل ال یو ایم دې که څونو مې دې په دې با ساين اپ انټروګیشن درته په کوم فلم فلم ګورنیر دې کلوډي فلم دې لته کوم نوم چا ورکړی او ټرم ټرم دا کوم ټرم چې چا ورکړی او ټرم دا ورلا پورټر ورکړی نور دې دوه جمعنه د دې دوه جنه به تاسو په او بوک کې صرف د دې پورټر ذکر کړي چې دا د ډیسکور کړي او اصل کې دا ابزرور کړي او ګورنیورو به الټرا سټراکچر په شریک باندې د درې ساينټیسټانو ور دي دا کړي او ټرم چې کوم دی دا پورټر ور کړي او نور دې د وژن ر دې پورټر سره دا اندوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی دا ور سره منسوب کړي دي نوم ور لدې خو اوس که تاسو د دې اندوپلازمیک ریټیکولم خبر وکړي نو دا اندوپلازمیک ریټیکولم کو د مارفولوژي په بیس باندې ته چې مارفولوژي په بیس باندې د مارفولوژي کته ورته وګوري په مایکروسکوپ کې نو دا به تاسو ته یا رف سرفیس اندوپلازمیک ریټیکولم ښکاری دا به تاسو ته سموت سرفیس اندوپلازمیک ریټیکولم ښکاری رف اندوپلازمیک ریټیکولم یا رف سرفیس اندوپلازمیک ریټیکولم رف ولې دی د دې سره رایبوسوم اٹیچ دي ها د دې سره رایبوسوم چې کوم دی دا ور سره اٹیچ دي او د دې سره رایبوسومز نه دي اٹیچ نو ناٹ اٹیچ اني رایبوسومز د دې د وجه نه دا به تاسو په مایکروسکوپ کې د سرفیس سموت ښکاری او دا به تاسو ښکاری دا به تاسو رف ښکاری کلم چې تدا اندوپلازمیک ریټیکولم چک دي نو ردی دا رایبوسومز به اونلی په اوټر سرفیس پسې اٹیچ ښه اوټر سرفیس پسې انسایډ پدې کې رایبوسومز نشتري په اوټر سرفیس پسې وس دا رف اندوپلازمیک ریټیکولم او سموت اندوپلازمیک ریټیکولم د مارفولوژي په بیس باندې د رایبوسومز د اٹیچمنت په وجه باندې موږ پر رف یا په سموت اندوپلازمیک ریټیکولم کې ډیوایډ کوو خو کته دلته وګوري او د دې د فارمیشن باندې لوګ نظر موږ واچو فار ایگزامپل دا موږ ته یو سیل دا او دا سیل چې کومه ده د دې کې بازار دی نیوکلیس جوړ کوم دا فار ایگزامپل نیوکلیس دا د دې نیوکلیس په اړه کې چې دا یو خبره ته کلیر چې دا پورس دا پورس مینز چې پدې کې سوراخ دی ها پدې کې څه شی دی سوراخ دی پکې دا سوراخ چې کومه دی دا سوراخ دا
اوس وګورئ د دې دا اوټر ممبرین چې کوم دی د نیوکلیر ممبرین د دې نه یو دسی بلجز دای داتې دسی سوشي د دې نه ایرایج دې ته بلیبینګ وای ها بلیبینګ ورته وای یا چې ایویجنیشنز ورته وای بلیبینګ داتې ایرایج چې په دې پسې د چونکی په دې اوټر ممبرین پسې رایبوسومز اٹیچي د دې نیوکلیر ممبرین د دې د وجنه په دې پسې رایبوسوم اٹیچي ها د دې په دې اوټر سرفس پسې رایبوسومز اٹیچي دا کوم سټراکچر چې زمونږه ساده دینه ما رایس کو کم ته چما بلیبینګ وا د مزید د سه ایکستنس کی زمونږه سره او دا کنیکټډ نور سټراکچر د ځان سره د سه جوړی د سه په دې طریقه باندې او دا په دې طریقه باندې ایکستنس کی ټول د پلازما ممبرین کزر دینه دا یو سټراکچر د سرواله ما فار ایگزامپل دا ما یو سټراکچر د دینه د سرواله سره دا دې تاسو سیسترنا وای ها سیسترنا ورته وای وس کډیر ز رايو ځکه مونږ به ورته مونږ سیسټر نیو به ورته مونږ سیسټر نیو وس دا سیسټر نی دا چې مزید کله دلته ځي د سې نو دا دلته چې کله دی سیل ممبرین ته ورسې نو دا چې ټیوب لایک سټراکچر جوړ کی او برانچ دم دا د سې ورکی نو برانچ د ټیوب لایک سټراکچر جوړ کی دا ټیوب لایک سټراکچر یو خو برانچ شي بل دا ایکستند شي ټول سیل ممبرین او دا اوټر سایډ تم کنیکټ شي خام یو دا ټیوب کو دروالم فار ایگزامپل د دینه بده یو ټیوب روالم او د دې بده سره برانچ هم تاته جوړ کوم دا چې ما یو ټیوب رواغستو دې ته موږ ټیبیولز وو ها ټیبیولز ورته وو ټیبیولز دا سیسټرنی ارایز شو د اوټر ممبرین اف د نیوکلیس نا ایکستند ټو ال پلازما ممبرین رایبوسومز سټډډ وذ اٹ اور اٹچډ وذ اٹ او دا چې کله مخکې د سلال شي نو بده کې د مونږه سا لګ موډیفیکیشن وشي او دا ټیوب لایک سټراکچر جوړ کی څه جوړ کی ټیوب لایک سټراکچر دا ټیوب لایک په دې سیل کې یو نیټ ورک د سې جوړ کی او دا بار د سیل ممبرین سره اٹچ شي او دبل نیکست سیل سره اٹچ شي او بار تم دا وځي دا په دې کې کته چې نور دینه دا سټراکچر رابیل شي دا سټراکچر چې کله تد سره رابیل شي دا په دې پسې مندل تا بار رایبوسوم ځاټی چې ها دا په سٹار شیپ کې دا په دې پسې رایبوسومز اٹیچ کوم دا په دې اٹیچ کې ها رایبوسومز دا په دې اٹیچ دا رایبوسومز په دې پسې اٹیچ دې سټراکچر ته موږ ویزیکل وو دې ته موږ څه وو ویزیکل وو اوس دا ویزیکل کته چک کې ویزیکل نو دا د دې کم چې رف انډوپلازمیک رټیکولم دی د دې نه را دا پنچډ اپ کیږي او دا تر کې دا رف انډوپلازمیک چې مزید په دې ډایریکشن کې دلته ایکستند کیږي رایبوسوم لوس کی سټراکچر کې ماډیفیکیشن وشي ټیوب لایک سټراکچر جوړ کی دې ته ټیبیولز وایي دا رف انډوپلازمیک رټیکولم او دا ټیبیولز چې کوم دي دا د دې سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین ایکستند شوی دي او دی پلازما ممبرین تر را رسیدلې دي او دی یو نیټ ورک جوړ کړل دی ټیبیولز او د سیسټرنی او د ویزیکل یعنی فرست زمونږ سره سیسټرنی دي به ویزیکل دي او به ټیبیول دي سی وی ټی سیسټرنی ویزیکل ان ټیبیولز دا انټر کنیکټډ دی انټر کنیکټډ مطلب دا دی کله دا فرست سیسټرنی جوړ کم دا سیکنډ جوړ کم دا تھرد جوړ کم نو دا اولنی دویم سو دویم دا دریم سو دا انټر کنیکټډ دا فار ایگزامپل کله په دې پسې یو بل جوړ کم په دې طریقه باندې او به په دې پسې بل جوړ کم دتی نو دا د یو بل سره انټر کنیکټډ دی دې دا نه انر سپیس چې کوم دی نو دا د یو بل سره ملاو دی په دې ټنلز باندې دا انټر کنیکټډ دی نو کله چې موږ د اندوپلازمیک رټیکولم ډیفینیشن کو نو موږ وایو چې اٹ از د نیټورک اف سیسټرنی ویزیکل ان ټیبیولز ویچ از ایکستندډ فرام د نیوکلیر ممبرین اپ ټو د سیل ممبرین یعنی دا زمونږه تا یو کمپلیکس نیټورک دی کوم چې د سیسټرنی ویزیکل او ټیبیولز نه جوړ دی د نیوکلیر ممبرین نه سٹارټ شوه دی پلازما ممبرین ته ایکستند شوه دی انټر کنیکټډ دی د یو بل سره د کمپلیکس سیستم ته از ا هول مونږه اندوپلازمیک رټیکولم ورته وو چالي دلیو ګورنیر لیدلیو الټرا سټراکچري زمونږه سا پورټر کلوډي اند فلم چې کوم دی هغه دغه کلیو د ډیسکور کلیو او نوم چې کوم دی پورټر ور کلیو
وس دا کتو وګوري دلته او په مایکروسکوپ ته دی سټرکچر ته سټڈی کې نو تاسو به پدې کې یا رف انډوپلازمیک یا سموث انډوپلازمیک ریټیکولم ملاویږي رف به ولې رفي د رایبوسومز د اټیچمنټ نه سموث ولې دی رایبوسومز پسې نه دی اټیچ د دې رایبوسومز د اټیچمنټ د وجنه د دې رف انډوپلازمیک ریټیکولم فنکشنز چې کوم دی هغه پروټین سنتیسس دی ځکه چې زمونږه سره رایبوسومز چې په کوم ځای کې تاسو ملاویږي نو د هغه کار پروټین سنتیسس دې دغه کار څه دی پروټین سنتیسس دی چونکه په سموث انډوپلازمیک ریټیکولم پسې څو رایبوسوم زنده دي اټیچ د دې د وجنه د تمنګ څو د تمنګو چې دا د منګ سره سموث دی او د سموث انډوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی کار دا لیپید یا فیټ سنتیسس دی لیپید سنتیسس دی ها لیپید نور به منګ مین فنکشن وو چې دا زمونږ سره د یک څه فنکشنز دي خو د دې د وجنه موږ دلته پروټین سنتیسس ذکر کوو چې دلته رایبوسومز اټیچ دي دلته چون رایبوسومز اټیچ نه دي نو بیا هم دا زمونږ سره څه شی جوړي دا زمونږ سره لیپید جوړي دلته اوس وګورم په دې ځای کې دا اوټر ممبرین ما د دینه ایویجنیشنز دا مې ته ارایس کو بلیبینګ مې ورته وا د دینه ما سیستر نه جوړ کړی سیستر دی ما اکستنټلی ما ټیبیول جوړ کړو ټیبیول چې کوم دی ما بار د ایکسټرنل انوایرنمنت سره ایز ویل ال انټرنلی دا مونږ ډیسټریبیوټ کړو اوس دا ټوټل سیستم الله تعالی سره جوړ کړي کدا زمونږ سره رف دی او کو سموت دی او کو ویزیکلز دی دا الله تعالی د ترانسپورټ لپاره جوړ کړي ټوټل زمونږ سره کته د انډوپلازمیک ریټیکولم خبره وو کې الله تعالی ر دینه د ترانسپورټ کار آی ها د ترانسپورټ اوس دا څنګه ترانسپورټ کار کوي فار ایگزامپل دا زمونږ سره یو سیل دی او دا د پلازما ممبرین دی اوس د پلازما ممبرین نه زه د څه کار کوم چې دینه فار ایگزامپل دا ما انډوپلازمیک ریټیکولم ارایس کوم دا انډوپلازمیک ریټیکولم رف انډوپلازمیک ریټیکولم دی د رف انډوپلازمیک ریټیکولم مطلب دا دی چې په دې پسې څه شی اټیچ دي په دې پسې رایبوسومز اټیچ دي او بیا د دې نه ما دا یو بل ټیبولر نیټورک ارایس کوم دا ټیبولر نیټورک چې کوم دی دا ما په دشي طریقه باندې ردینه ارایس کو چې یو خوم ردینه برانچ ته جوړ کړو برانچ له دا برانچ دی او سیستر نه چې کوم دی دا ان برانچ دی ښا دا سری دا ان برانچ دی دا په دې سل کې د سی مختلفو زینو ته تللی دی دا اوس ګورم او دلته مار دې سو ویزیکلم جوړ کړو ویزیکل دلته مارای بوسوم زټی چې کړیو دلته ما رایبوسومز اټیچ کړیو دلته ما رایبوسومز نو اټیچ کړی د دې د وجنه دا رف ښکارېدو دا هم رف ښکارېدو خو دا زموږ سره سموت ښکارېدو یو خبره اوس داسې شیان چې فار ایگزامپل دا یو سټار شیپ سټرکچر دی دا باډي ته انټر کیږي نو په دې کې داسې انزایم شته دی سوري سیل ته انټر کیږي فار ایگزامپل دا رقنچای په فارم کې باندې جوړه کما یا په دې کې داسې انزایم د دې نیر شته دی چې داسې شیان چې کلر دی نیوکلیس نه بار ته دلته راوځي نو دای سکه دای ډیګریډ کای دای ډیمیج کای دای څکې دای مکمل ډیسټروي کوي یا چې دنن راځي نو دلته انزایم شته دا انزایم چې کوم دی ډایرکټ په دې باندې اٹیک کوي دا ډیسټروي کوي نو ردی ته پاره چې دا سیفلی زمونږ سره ترانسپورټ شي سیل ته نیوکلیس ته یا د نیوکلیس نه اوټر انوایرنمنت سره الله تعالی دا ټنلز جوړ کړي د دې په ذریعہ باندې دي یو خبره ده دویم فار ایگزامپل دلته یو سبستانس سنتسایز شو او دا به دلته رااله یا د دې زینه دا دلته بارته وځي یو ویزیکل جوړي فار ایگزامپل په دې ویزیکل کې او مزید د موډیفیکیشن د پاره د ګالجی باډی ستريږي یا ګالجی کمپلیکس ستريږي نو دا په دې ممبرین کې بند شي د دې د پاره چې دا د دې کم زمنګ سره انزایمز دي کم چې په دې سایتوپلازم کې آل دی ټایم زمنګ سره موجود دي او ګوري چې د ایکسټرنل انوایرنمنت یا د انټرنل کې د څه شیان راځي چې دا څنګه دای ډیسټروي کوي الله تعالی د دې نه دا پریوینټ کړي د یو ممبرین په ذریعہ باندې چر دینه یو ممبرین پنچ کیږي او دا ویزیکل جوړي او دا ترانسپورټ کوي به ګالجی باډی ته د مزید موډیفیکیشن لپاره یو خبره دویم کته سو د دې په دې سټرکچر کې دغه کوي نو تاسو ته به دا کم چې سیسټرنی دا سیسټرنی چې کومه ما جوړه کړله په کوم ځای کې ما دا لیکلې سیسټرنی د دې سیسټرنی که تاسو لیومن چک کړئ نو دا لوګه نیر ورده لوګه کمه ده د دې سیسټرنی لیومن که تاسو چک کړئ دا به تاسو ته ملاویږي تقریبا د 40 نه والا د 50 مایکرو میټر پورې به درته دا ملاویږي د سیسټرنی خو که د دې ویزیکل تاسو چک کړئ نو دا به تاسو د 50 نه والا د 500 مایکرو میټر پورې به تاسو تر دې ملاویږي او که دا ټیبیول چک کړئ نو دا به تاسو تر 50 نه والا د 100 مایکرو میټر پورې نو خبرې مطلب مې دا دی چې د دې کنفیګوریشن تقریبا د سیم دی خو جست د دې د لیومن
فرق دی د دې د لیومن په دې سموت اندوپلازمیک ریټیکولم کې کتا سو چیک کوي په دې کې وتا تقریبا 30 ډیفرنٹ ټایپ اف انزایمز ملالېږي ها په دې کې دنه انزایمز دي او دا رف اندوپلازمیک ریټیکولم کتا سو چیک کوي نو ماته ستو ویل چې دې په دې انر سیټ پچ رایبوسومز اٹیچ نه دي ان په دې او اوټر سرفیس پچ یا په ایکسټرنل سرفیس دا رایبوسومز اٹیچ دي نو په دې کې نور دوم نه فرق نه جست د دې ډایمیټر فرق دی باقی دا سیل ممبرین چې کوم دې کمپوزیشن تقریبا د سیم وی دی ټیوبز لایک سټراکچر جوړ کړی دي او دا کم چې کوم دې ویجیکل دی او دا رف اندوپلازمیک ریټیکولم دی او ما تاسو ویل چې الله تعالی غوړي دا نسورک جوړ کړی دی د ترانسپورټ اف میټیریل لپاره چې سیفلی دی یو پوینټ نه بل پوینټ ته شي دا ترانسپورټ شي اوس وګورئ دلته که دلته تاسو وګورئ دا نیوکلیر ممبرین دی یا دا نیوکلیس دا دا سیل ممبرین دی یا پلازما ممبرین دی که د دې سټراکچر تاسو خبره وکړئ لاول چې د نیوکلیر ممبرین نه دا بلب ما په دې ځای کې جوړ کړو یا ما دا ایویجنیشنز جوړ کړو دې نه ما فرست اف آل څه شی جوړ کړو رف اندوپلازمیک ریټیکولم د رف اندوپلازمیک ریټیکولم نه ما بیا څه شی جوړ کړو سموت اندوپلازمیک ریټیکولم که تاسو نه څوک ته پوښتنه وکړي یا درله پی ایم سی کیوز کې راولي چې دا رف اندوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی دا نیوکلیس ته نږدې دی که دا پلازما ممبرین ته نږدې دی نو تاسو به ورته څه ووایئ دا نیوکلیس ته نږدې دی ذکا چې دا ارایز شوه فرست د نیوکلیس نه لري او کور دی سموت اندوپلازمیک ریټیکولم ته پوس درنو کی نو دا څه ته نږدې دی دا سیل ممبرین ته نږدې دی نو کو په ایم سی کیوز کې در لرا ولی چې رف اندوپلازمیک ریټیکولم از نیر ټو نیوکلیر ممبرین اور نیوکلیس یا سموت اندوپلازمیک ریټیکولم از نیر ټو سیل ممبرین نو چې تاسو نه دا پوینټ فیشن دا غلط نشي دا کوم ویزیکل چې ما جوړ کړو دا ویزیکل چونکه د دې رف اندوپلازمیک ریټیکولم نه جوړیږي نو د دې د وجې نه مینلی یا یوزولی به تاسو ته نیر د دې رف اندوپلازمیک ریټیکولم ملاویږي چرته به ملاویږي ریټیکولم د دې رف اندوپلازمیک ریټیکولم خواته به ملاویږي نو چې په ایم سی کیوز کې درنه دا چرته غلط نشي ښه د دې نه علاوه تاسو وګورئ د رف اندوپلازمیک ریټیکولم او د سموت اندوپلازمیک ریټیکولم ډیفرنٹ فنکشنز چې دا څه کارونه کوي رف اندوپلازمیک ریټیکولم با په هغه سیلز کې کوم چې د الله تعالی د سې سیلز جوړ کړي او د سې سیلز چې هغه د پروتین سنتیسس کوي د پروتین سنتیسس کوي پروتین سنتیسس او لکه فار ایگزامپل کته وګوره انسولین چې کوم دی د پنکریاس کې یو خاص قسم سیلز دی بیټا سیلز ورته وایي بیټا سیلز هغه سنتیسایز کوي هغه جوړوي نو په دې بیټا سیل کې کته کنفیګوریشن چک کینو تا ته پکې رف اندوپلازمیک ریټیکولم ډیر زیات ملاویږي از کمپیر ټو د سموت اندوپلازمیک ریټیکولم نو رف اندوپلازمیک ریټیکولم با الله تعالی په هغه سیل کې ډیر زیات پیدا کړي په کوم سیل کې چې الله تعالی د پروتین سنتیسس اوس پروتین سنتیسس بچي پروتین سنتیسس تاسو ته پته را چې یا با دغه سیل هارمونز جوړي کوم چې پروتینیشس ان نیچر دي او یا با دا ډیفرنٹ ټایپ اف انزایمز جوړي وز څومره انزایم دي نو تقریبا موستلی ایکسپشنل رایبوزایم یا نور داسې انزایم شته چې هغه پیور پروتین زمنګ سن لري خو مینلی خبره مونږ کوو جنرلایز خبره کوو نو دا سیل کمی چې انزایمز جوړي یا پروتین نیشیس ان نیچر یا پیپټاید هارمون جوړي په هغه کې به الله تعالی رف اندوپلازمیک ریټیکولم جوړ کړي خو هغه سیلز که فار ایگزامپل ته وګوري د هیومن په ټیسټس کې یا په اوري کې ته وګوري په فیمیل اوري کې یا ته په ایڈرینل کارټیکس کې وګوري نو په دې سیلز کې زمونږ څخه کولیسټرول ډیرایویټیو هارمونز جوړيږي یا په کولیسټرول تاسو ته نه یادېږي یا په نه پیږي نو تاسو لپټ ډیرایویټیو هارمونز چې کوم دي لکه فار ایگزامپل په دې کې کم ټیسټس دي په دې کې ټیسټوسټیرون جوړيږي یا چې کوم اوري دا په دې کې ایسټروجن جوړيږي یا پروجسترون جوړيږي پروجسترون مرته وي ایسټروجن پلس پروجسترون یا چې کوم دلته کارټیکوسټیرایډ دي کارټیکوسټیرایډ تاسو به کارټیکوسټیرایډ کو گلوکوکارټیکایډ نوم واوري منریلو کارټیکایډ نوم پکې واوري صحیح ده الډوسټیرون نوم پکې تاسو واوري مختلف قسم هارمونز نو دا ټول هارمونز چې کوم زمنګا سا لپټ ډرایویټیو دي د دې د سنتیسس د لپاره الله تعالی څه شی جوړ کړی دی په دغه سیل کې په دې کې رف اندوپلازمیک ریټیکولم جوړ کړی دی نو چې د نن نه واه تاسو ته دا کلیری چې د رف سوري سموت په دغه له جوړ کړی د رف اندوپلازمیک ریټیکولم اماونت با په پروتین سنتیسایزینګ سیلز کې چې وایي او د سموت اندوپلازمیک ریټیکولم با په هغه سیل کې چې وایي چې کوم زمنګ سا لپټ ڈرائیویٹیو یا کولیسٹرول ڈرائیویٹیو ہارمونز جوڑائی دا دینا علاوہ
دا اینڈوپلازمک ریٹیکولم کتا سو تزدل تا یو سل جوڑ کم فار اگزمپل دا یو سل دا او دا بل سل دا دا سل دا یو بل سا کنیکٹی دی خوا پا یو خاص جنکشن باندی پلازمو ڈسمیتا ورطا منگو یا ورطا سمپل تا سو گیپ جنکشن ووی پا دی باندی دا یو بل سا سی دا کنیکٹی دی وز دا یو سل ما دا بل سا کنیکٹیڈ کلالا کبدی کی زتا ستا اینڈوپلازمک ریٹیکولم جوڑ کم نو فار ایگزامپل دا ماتا ستا سموت اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا دی یو سل نا ایکسٹینٹ کو او دی بل سل تا مادلتا بوتو دا رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم دو سل چی کمالی دا یو بل سا کنیکٹ کئی کچر تا زنی مٹیریل دا دی سل نا دل تزینو آغا دا وی چی کمالی دا دمونگا سای کئی دی تا آئی تینک چی پلازمو ڈسمیتا دی تا وی او نومینا نایر دی رایات باشی نو دام زمان سد رف اندوپلازمیک ریٹیکولم دا غده خان پلازمو ڈسموسونز ورطا وی کسو ورطا وی خو نومینا نایر اگزیت ریر دی زبی بی کلیر کم بیا بدرتا وی مطلب می دا خبر داره چه دو سلم چه کم دی دا دا یو بلسا انتر کنیکت کئی سموت اندوپلازمیک ریٹیکولم دا دین علاوه که زد تا ستا یو سٹرکچر جور کم فار اگزمپل دا زمان گفا مسل دی پدی مسل سکیم چکا ما دی اندوپلازمک ریٹیکولم سموت اندوپلازمک ریٹیکولم موجود دی فار اگزمپل دا زمانگا تا سموت اندوپلازمک ریٹیکولم ما پدی جوڑکو دی تا سرکو پلازم وی چو ورطا وی سرکو پلازمک ریٹیکولم ورطا وی سرکو پلازمک ریٹیکولم ورطا وی وس کچر تا پیم سی کیوز کی راولی نو سرکو پلازمک ریٹیکولم چکا ما دی دا زمانگا تا تشه دی دا اندوپلازمک ریٹیکولم آف دی مسلز دی پدې خبر باندې پی گئی دا په مسل کې دی نوم ورکړل دی که تاسو په دغه کې چک کوي په آی تھینک چې په دغه کې دی په آی کې تاسو چک کوي فار اگزامپل دا آی ده زمونږ سره نو په دې کې چې کوم زمونږ سره دغه دی دا اینډوپلازمک ریټیکولم دی دا اینډوپلازمک ریټیکولم دی چې ایمیلوئید باډی ویلې دی ښه ایمیلوئید باڈیز ورته ویلې دي ایمایلوئید باڈیز چې کوم دي دا زمونږ سره اینډوپلازمیک ریټیکولم دي او په ریټینل سیلز کې دا خپل سری او آی تھینک په یو بل ځای کې دي معنا ایگزیکټ دي د نیزلز گرینیولز نوم چې کله راوس نیزلز گرینیولز نیزلز باڈیز یا نیزلز گرینیول نو دا اینډوپلازمیک ریټیکولم دي ها اینډوپلازمیک ریټیکولم دي اوس د دې اینډوپلازمیک ریټیکولم مین فنکشن څه دي د دې اندوپلازمیک ریټیکولم مین فنکشن دا دی دا نیزل گرونیول ورته آی تھینک چې په نیوران کې وایي ښه رایات نیوران کې ښه نیوران په نیوران کې اندوپلازمیک ریټیکولم نوم څه دی نیزل گرینیول دی په ریټینل سیلز کې څه دی ایمیلوئید باډیز دی او په مسلز کې څه دی سرکوپلازمیک ریټیکولم دی اوس دلته وګورئ که تاسو په دغه کې وګورئ زه به تاسو ته یو سیل جوړ کړم فار اگزامپل دا زمونږ سره یو سیل ده او دلته به زره دې سا دا زمونږ سره د لیور سیل ده او دلته به تاسو ته جی آی ټي جوړ کړم فار اگزامپل دا زمونږ سره سټمک دی او دا زمونږ سره سمال انټسټاین دی کله چې خوراک زمونږ سره ابزورب شي خوراک کله ابزورب شي نو یاد ساتئ دا خوراک چې کله ابزورب کیږي نو فار اگزامپل که زه د فیټ خبره وکړم نو دا د فیټي اسید اینډ ګلیسرول نه جوړه ده کله چې دا فیټی اسید او ګلیسرول نه جوړي اټ مینز چې دا زموږ سره کله ابزورب شي نو دا لیور ته دی دا چې کله لیور ته لاړ شي نو په دې فارم کې دا دلته چې راشي چې دا ګلیسرول دی او دا فیټی اسید دی نو دې ګلیسرول او د دې فیټی اسید نه واپس په دې سیل کې څه کیږي په دې سیل کې دننه دا دوه نه دی او بل سره یو دی کیږي فار اگزامپل دا یو ګلیسرول دی او یو فیټی اسید او د دې دوه بیرته دا موډیفیکیشنز دلته کوي او دا زموږ سره ملاوي نو موږ داسې ویلی شو چې دا سیلز په لیور کې دا کم چې اینډوپلازمیک ریټیکولم دی یا کم زمونږ سره سموت اینډوپلازمیک ریټیکولم دی دا زمونږ سره د لیپید سنتیسس په دې طریقه کوي چې کم زمونږ په جی آی ټی کې ابزورب شي هغه بیرته دا موډیفای کوي د دې نه بعد به دا زید موډیفیکیشن د پرګول جی باډی ستاغم پکې انوال لا خو دوم لته یاب ساته چې زمونږ سره سموت اینډوپلازمیک ریټیکولم دلته موډیفیکیشن یا سنتیسس اف لیپید په لیور سیل کې کوي ایوا دویم کله چې دلته زمونږ سره ګلوکوز ستور شي ګلوکوز ان د فارم اف ګلایکوجن سموت اینډوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی دا بیرته واپس ګلوکوز ته کنورټ کوي او دې تمنګ ګلایکوجینولایسس وو ګلایکوجینولایسس نو دا ګلایکوجینولایسس چې کوم دی دا زمونږ سره سموت اینډوپلازمیک ریټیکولم چرته کوي دا زمونږ سره په لیور سیل کې کوي د دې نه علاوه کلم چې خوراک زمونږ سره ابزورب کیږي او دا د دې جی آی ټی نه ابزورب شو دا لیور ته راځي
پدی لیور کے کچر تدا سے ٹاکسک پوائزنس یا زمونگا سا پیتوجنز راغلی نو ددی سموت اینڈوپلازمک ریٹیکولم کاردارے چدا دلتا فرسٹ آف آل زمونگ سا ڈی ٹاکسیفائی کی بے زمونگا سرکولیشن تور کی نو پا سرکولیشن کے دا شاملے دونا مخ کے زمونگ چی کم خوراک ابزاب شوے دے ددی ڈی ٹاکسیفکیشن چی کم دے پا لیور کے دا زمونگ سموت اینڈوپلازمک ریٹیکولم کی خواہ ددین علاوہ کل چدا مسل کنٹرکشن کی گی یا نرو امپلس پاس کی گی نردی دا پارا دا کلشیم ضرورتی دا چشو ضرورتی دا کلشیم دا اندوپلازمک ریٹیکولم چکم دے پدی کی دننا دا کلشیم سٹوری دا کلشیم دی سائٹوپلازم تا یا دی سرکوپلازم تا دی تا دا بار چکم دا دی سائٹوپلازم دے دی تا دا اکٹیولی پمپ دا چکل پمپ کی نردی کنٹرکشن ہوشی بے واپس چکل ریلیکسیشن کی نو ایکٹیولی دا دننا بیرتا پمپ کئی نو منگو چھ دا اندوپلازمک ریٹیکولم چکم دے دا زمانگا دا مسل پا کنٹرکشن کے ہیلپ ور کئی او کل چھ ما تاسو تویلیو چھ کلم ستاسو یو نیوران دے فار اگزمپل دا نیوران دے او دا نیوران چکم دے دا دا یو نیوران نا بل نیوران تا امپلس زی نو دا امپلس چکم دے دا دا اغی پوری دلتا نشو ترانسمیٹ کے دلے دا چو پوری چھ دلتا نیورو ترانسمیٹر دا دینے نی ریلیز شوی دا دین نیورو ترانسمیٹر دا پارا انفلکس آپ کلشیم پکار دے دلتا چکلو ویزیکلز دی دا دی ویزیکلز دلتا فیوجن دا دین دی اپری سائنیپٹک ممبرین سب کار دے او دلتا دا ریلیز کے دل پکار دے کل چھ دا نیورو ترانسمیٹر ریلیز شی او دا سائنیپس پیلٹ شی نو پا دی دے کے بیا دا امپلس چکم دے دلتا زمونگا سا دا پاس کے دلے شی نو منگو چھ دا زمونگا سا پا نر امپلس کہ ہم کار ورکی وچہ دنن نبات تا ستا دا اندوپلازمک ریٹیکولم دا فنکشنز چھ سموت اندوپلازمک ریٹیکولم با پا کم سیلز کے چھوا اللہ تعالی جوڑ کلی مین لردی کار ٹرانسپورٹ دے خو ایڈیشنل کار تے اللہ لپڈ سنتیسیز اخلی رف اندوپلازمک ریٹیکولم اللہ پا کم سیلز کے جوڑ کلی مین لردی کار ٹرانسپورٹ دے خو ایڈیشنل کار تے زمنگا سا رائبوسومز دا اٹیچمنٹ دو جن پروٹین سنتیسیز اخلی دا دین علاوہ زمنگا سا دا پو مسلز کے دا کنٹرکشن او پنرو کے دا نرو امپلس پا پاس کے دو کی یا دا آگے پا جنریشن کے ہیلپ پر کئی پا آگے سلس کے پا کم کے چھ لپیڈ یا کولیسٹرول ڈیراویٹ کیو جوڑی گی نو دا آگے انیشیشن یا دا آگے پروسیس سنتیسیس سٹارٹ کے دل ہم زمانگا تھا دا دی سموت انڈوپلازمک ریٹیکولم نا سٹارٹ کی گی دا موڈیفکیشن دا پارا بے گلجی باڈی سا جردین ہٹ کر کل چھ دا مسل ڈیر زیاد کنٹرکشن ہوکی ڈیر کنٹرکشن ہوکی نو پا دیکھ کے لیکٹک ایسیڈ فرمنٹیشن یا لیکٹک ایسیڈ فرمیشن کے یا آئی تھنک ماتا سو تپرون پا ان ایروبک سٹرک ایسیڈ ویلیو آو نو کریکشن بے ہوکی لیکٹک ایسیڈ دے ہو پا کلاس کے نو کل کل خیل کا ہوئی زمانگا سلیپ اپ ٹانگ ورتا ہوئی کچھ ورتا ہوئی دا ہوتا ہوئی کنا دا کل کل کی نو دا لیکٹک ایسیڈ چکل ہوشی نو دی لیکٹک ایسیڈ پا ابزورپشن کی یار دی لیکٹک ایسیڈ ایل اے سی ٹی آئی سی اے سی آئی ڈی لیکٹک ایسیڈ دا دی ڈیٹاکسیفیکیشن یار دی پا ابزورپشن کی چکم دے ہم دا سور کئی دا ہیلپ ور کئی او پا لیور سیل کی دا پا میٹابولیزم کی یا دا پا لپیڈ سنتھیسس کی یا پا گلائکوجینولائسس کی یا پا ڈیٹاکسیفیکیشن آف مٹیریل کی دا زمونگا سا ہیلپ ور کئی او پا زنی سیل کی دا از اسٹوریج آپ کیلشیم کار کئی چھ دا زمونگا سا دا سبسٹانس سکئی دا زمونگا سا دا کئی دا ڈسکوری خبر موشولا دا دے دا مارفالوجی خبر موشولا دا دے دا مین فنکشن خبر موشولا دا دے دا لوکیشن خبر موشولا او دا چکم دے زمونگا سا پا دے کے کمی نور خبری پاتی نو ماتے لوگی اور دا غا کئی صحیح دا سو پا کنشتا پا دے کے